نو زموږ سره موږ سره زموږ ملمر راغل د هو نګین پروډوسر صاحب وی نور علم ایڈوکیټ صاحب چې دا وخت ټلیفون پلاین دی ګمان کوم موږ سره کوئی په سکایپ دی ډیره مهرباني نور علم ایڈوکیټ صاحب تاسو چې موږ له وخت را کو پروګرام کې را شامل مشوي په خیر ستړي مشه. السلام علیکم. زه خپل ټولو کتونکو او اوریدونکو ته چې تاسو د ډیور ریډیو اوري دې ته چې تاسو په ذریعہ باندې سلام کوم او هیلر لرما چې سار وختي به چې د یو نوی سوچ سره پازیټیو سوچ سره چې د سهار افتتاح به کړی. خیر سره امید خو دغه دی خو دا چې کوم کې سونه را روان دي یو پسې بل لیدل کېږي دا سینه د چې هر پیره نور عالم صاحب چې کله هم یو قانون منزور شي نو یو خلکو یو امید پیدا شي کنه چې زدا قانون منزور شو نو اوس په دې پیښو کې او په داسې کیسونو کې په داسې واقعیت کې به کمی راشي خو د قانون د منزوري نه باوجود چې د نوم داسې واقعیت مخترازي اوس د نور مقدم دا واقعیت ده نو دی واقع ته په خاصه توګه کوم راشي کم چې وحشیانه طریقې سره شوی دا داسې خو مرګونه د خزو شوی دی غیرت منوم وجل کېږي او وشتل کېږي په کانو باندې وشتل شوی دا عمر کړی شوی دا خدا د نور مقدم کیس چې دی دا په دی باندې هم ډیر زیات لکه بحثونه پیروان دي چې د دې طریقه د قاتل ډیر زیاته وحشتناک وا او د دې سره د خزو په زړونو کې ډیر زیات ویره پیدا شوی د غو د مور او پلار په زړونو کې قانون دې ته په کم نظر ګوري دا د چې زمونږ په ملک کې تھرو آؤٹ کا تاسو وګورئ یا په سوشل میډیا باندې تاسو ریټینګ وکړئ نو دوه شیزونه چې د اپا کې ډیر زیات خلک دې کوي چې چرته تاسو وګورئ یو د مذهب طرف ته زمونږ د عوامو ذهن کافي زیات او هغه کوم چې د تشدد سایډ باندې چې وګورئ کنه هغه ټیپیکل ریلیجیس مایند خلک زیات دي زمونږ په علاقو کې دویم چې دی هغه خلک چې کم تشدد پسند کوي هغه خلک زمونږ په ایریا کې یا زمونږ د پښتنو په دې علاقو کې زیات دي بل دریم چې دی زمونږ چې د کم کسټمري لادي چې کم زمونږ د رسم او رواج او د پښتنو د علاقو چې کم رسم او رواج دي د هغه دومره مضبوط دي چې د هغه د وجنه په هغه باندې ودریدل چې دی دا زمونږ د پښتنو د لپاره یو تړلې خبره جوړه شوې ده نو د هغه د وجنه هم چې دی د چې کله د هغه وایلیشن شروع شي نو د چې د تشدد کوي اوس چې دی دا یو سوچ دی او سوچ څنګه دی چې مونږ چې دی په جماعت کې او په معاشره کې مونږ فرق ساتلې دی مونږ چې دی مولا چې دی په محراب کې قید کړی دی او دې طرف ته چې وګورو نو مونږ چې دی تعلیم کوو او خپل خويندو لونو باندې خپل بچو باندې تعلیمونه کوو نو زما بچي چې دی هغه افسرې د لپاره تیاریږي بل طرف ته چې دی یو مولا بچي چې دی ما په محراب کې کړی دی هغه ته یو لیمیټډ سوچ ورکړي هغه بیا د دې نظام سره الټه شي او هغه چې کله دا زما بچي کله لوی شي یا زما لور کله لوی شي نو ما ور سره دلته کې زمره چا کم لوی شوی دی هغه بیا په حمله کوي نو دې سوچ کې چې سو پورې تبدیلی نه راغلي او مونږه مکمل معاشره ځان سره اپډیټ کړی نه که صرف زه د خپل بچو خیال ساتم او د معاشري خیال نه ساتم نو زه په تعلیم مو کوم هر سبب پیو کوم یو ورځ بدل شي راځي چې هغه سړی چې زما په گاون کې او چې هغه سبق نه ویلو نو هغه رالو زما د زوی ته بچ دي ودرېږي دا بچ دي قتل کی او زما ټول مهنت به ختم کی نو ما ته پکار ده چې زه صرف او صرف خپل کور خپل بچو پر خیالونه ساتم بلکې ټوله کړه نو دلته کې زمونږ په دې ملک کې چې دی یو وخت کې داو چې کولډ وار چلے دو بیا وار اگینست ټیرر چرته په افغانستان کې مختلف ایجنسیانه راتلي هغه سره د تشدد د کانسپټ او عدم برداشت زیات شو هغه د وجه نه چې د زمونږ بعض خلکو باندې ذهني مریضان جوړ شوي دي او هغه سایکو پیشنټ دي لیکن زمونږ په معاشره کې تر اوسه پورې دا چاته پته نشته چې سایکیټریست او سایکو پیشنټ کې څه فرق دی دوه ته په یو نظر باندې ګوري چې دا د دماغ چې د ډاکټر دی یا علاج دی نو زمونږ په معاشره کې چې دی چې کله هم یو اقدام اوچتېږي نو ا دومره انتهایی اقدام اوچت شي چې وګوره په دې هغه کې کتا سو پریویس د دې ویډیوګانې وګورئ نو یو بل طریقه انډرستانډینګ دی هغه دی خو بیا چې لګ هم معمولی چې دی هغه
فیمیل خپل حق یا د خپل مرده یا د خپل مزاج مطابق یو هغه کې نو بیا په هغه کې یو داشه زناور په هغه انسان کې راپاتېږي چې هغه دې حد پر ورسېدو چې د هغه مکمل چې دی هغه کټ کړه چې زمونږ د پاره د پاکستان د پاره ډیر د افسوس مقام دی سپیشلی د زنانو د پاره ولې چې دې سره چې دی زمونږ چې کم د زنانو هغه دی نو په هغه کې دا هغه سوچ رالو چې صرف کدا چرته یو کلی کې په غرونو کې په هغه کې یو شی ونو بیا څه خبره ده دا بالکل د اسلام آباد پنده په مینس کې الته کې دا شی انکار کیږي چې از زمونږه کچرته وګورئ نو پاغه باندې آی سی ټی لیکل شوی چې کله د گاډو نمبر ور کړی کیږي کنه نو لاندې ور سره آی سی ټی انټرنیشنل سټی ټریټوري نو موتا یې کړی شوی دی چې دا د انټر کوي په هغه ځای کې چې د قانون دا چې هغه کړی کیږي قانون خل په لاس کې والی او یې نوي او بیا چې د کله بیانونه کړی کیږي نو دینه چې د وحشت زیاتیږي او خلکو بچ دي په قانون باندې یا د قانون په ادارو باندې اعتماد ختم شي نو موږ ته هغه سوچ بدلول پکار دي یو سړی ته سزا ورکولو سره بچی دا سوچ نه بدلېږي موږ ته هغه سوچ بدلول پکار دي چې د کم چې دي زمونږ د پښتنو په معاشره کې د زنانو د پاره د خويندلونو د پاره چې دي هغه نیگیټیو سوچ چې دي هغه بدلول پکار دي چې سو پوری دانی بدل شوی نو هغه وخت پورې بچی دي دا چې واقعیات چې کم الته کې په اسلام آباد یا پنده کې وشوا یا په ثوابه کې وشوا یا چې دي زنانو ته اوس وګوره د یو ورځې ماشوم قدر خوشتا او د یو زنانا چې اسبات د ملک او د قوم چې دي ډیر غټ نوم ته کول شي مونږ د زنانو نوم چې کلالو نو زمونږه ابتدا د انټرټینمنت شروع شي او بیا چې دی اخر کې چې دی هغه امورالټي طرف په لاړ شي د دین علاوه مونږ چې دی زنانو ته چې دی حیثیت په خپل معاشري کې نه ورکو سمدا دا تاسو چې لکه سات مخکې خبره کوله چې مونږ د خپل کور خیال کو خو بیا زمونږ بهر چې کم ټولن دغه خیال نه کو یو طرف ته خو ماشومان ډیر خلويږي بل طرف ته بیا د سیغه ازمریا مثالم تاسو راکو دا خو تاسو دا کیس کو تاسو وګورئ دا خو د ټولنې او داسې سیګمنټ یو داسې برخي خلک وو چې مونږ به وایو چې غي نور خلک غوي ته د غوي ژوند ته دغه ته بار مثال لپاره ګوري ټرند سیټرز چې ورته وایي کنه دي داسې خلکو کې بیا لکه پکار خدا چې ډیر خطر بیت شي وي داسې کې داسې کیس راتلل نو دا خو دا خی چې لکه دا دې پوری نه ده چې تاسو یو کس چې دی هغه ډیر خلوي کو ډیر ښه ماحول کې هر قسمه سہولتونه ورکړ او بل چې دی هغه ډیر په محرومۍ کې لوي شو د دلته کې چې دی دا چې دی د معاشري مونږه هغه خلک حواله ورکو چې کم چې دی سایکو پیشنټ جوړ شوی دی دې کې چې دی دا سړی چې دی دا مریض دی او ما چې کوم سټډي کړی د دې کیس او د دې غوړي چې د انتهایی اقدام ته چې وکتل شي د دین دا پته لګي چې دا ذهني تور باندې سټیبل سړی نه دی او د خپل مزاج مطابق چې دا چلیږي او چې دا کم اقدام د کړی دی د وجنه بل چې دی د دې چې د دې څنګه د مور پلار او دغه هغه کلچز چې د انسان په ژوندۍ کې اپ د خلکو باندې نو زمونږ په معاشره کې دوه قسمه خلک دي یو دا شی دی چې د خپل زمونږ په معاشره کې یو ته وی ضرورت وی یو چې د فیسیلیټیشن وی هغه ضرورت د پاره پوره کولو د پاره فیسیلیټیشن وی یو ته وی لکشري لایف دا هغه طبقه ده چې هغه لکشري لایف تیرولو والا خلک دي او دوانو پارټي چې وګوري نو هغه د لکشري لایف تیرولو والا خلک دي او په هغه خلکو کې چې دی بعد ټایم کې په د شخصیت کې د چې کله پیدا شوی یا شوی داسې حالات راغلي چې د هغه نیگیټیو اثرات په دې کس باندې راغلي نو د هغه مونږه پراپر چې دی ټریټمنټ اونکو نو هغه شی چې دی د په هغه کې پرسنالټي کې چې دی یو ډیفیکټ پاتې شي او هغه ډیفیکټ چې دی د هغه په وخت کې چې دی بیا راویل شي او داسې اقداماتو کې اوس چې دی که صرف مونږه دا سړی چې دی الټا ځوړن کو سر ته نکټ کو نو دې طرح فائدہ نه ور کوي
مونږ وایو چې هغه سوچ هغه شی اوس که په لگژري لایف سټایل والا خلک وي هغې د پاره هم پکار دی چې قانون چې دی هغې د پاره چې دی یو داسې ټارګټ وي چې هغې باندې په لاس کې اخیستلو ضرورت نه وي او د قانون پاسدار انسان پکار دی چې زموږ په معاشره کې وي دا چې دی د دوی د صرف د دې معاشرې هغه نه ده بلکې د دوی د پیرنټس هم هغه ده چې که یو سړی چې دی پیشنټ دی نو هغه دپاره چې دی اټینډنټ ضرورت وي چې یاره داسې اټینډنټ وي ورسره چې دی چې دی که چېرته داسې حالات شي نو دی ځان کنټرول کولی شي یا هغه کنټرول کولی شي نو زمونږ په معاشره کې وګوره که په دې کیس کې وګورئ نو په دې ځای کې کردار صرف او صرف چې دی دا دوه کرداره دي او هغه سړی چې کله په هغه کې هغه خونخوار بیډیا راوچته شو هغه سوچ راوچت شو نو هغه د انتهایی اقدام ته راغلو نو زمونږ چې دی چینج اف بیهیویر پکار دی چې زمونږ په معاشره کې راشي هغه حالات دغه جنګونه دغه چې زمونږ په کلشنکوف کلچر په دې معاشره کې راغلي دي هغې د وجنه تشدد طرف په زمونږ معاشره ډیره زیاته لاړه چې کوم د هغه چې وار اگینسټ ټیرر د وجنه زمونږ معاشره چې دا هغه تشدد خوښي او تشدد کولو طرف په روانه ده او عدم برداشت چې دی هغه مین یې راغلی دی نور عالم صاحب دا کومګه د نور مقدم د کیس طرف ته بیا راشو او دا الګ چې دی نو هغه یو امریکن وګړی هم دی امریکي شهري دی کنه او بیا هغه پاکستاني وګړی هم دی نو دا چې قسم چې کوم ډویل سټیزنشپ یا دوا ملکی چې کوم شهریت لري نو او هغه چې کوم هغه کمزې کې چې لکه یا د مور پلار تعلق وي یا په خپل الته پیدا شوی هغه ملک کې لکه مثال پتوګه کومګه د نور مقدم د قاتل خبرو کو چې هغه پاکستان سره تړاو لري او بیا د امریکای هم وګړي دي نو قانون په دې باندې قانون کې سدي یا سزا د داسې خلکو لپاره جدا څه قانون دی او کنه مخکې نه چې وړاندې نه چې کوم قانون شتون لري داغه په پرنا کې ته بیا سزا ورکړي کیږي دا د چکلت ارادتن یو سړی یو انسان چې دی هغه قتل کې په دې نیت باندې چې هغه مړ شي نو هغه کې دوه شیزونه قتل کېږي چې څه د پاره مړ کو ولې مړ کو او مقصد یې تو او کدا ژوندې او څه د نقصان او کدا مړ شو څه فائدہ وته د پاره نو په داسې حالاتو کې کچرتا هغه شي نو دلته کې چې دی په پاکستان کې قانون دی چې هغه کې چې د 302 لاندې دایره کړي کېږي کچرته د آنر کیلینګ وی په هغه کې 310 اعلان دي چې د سزای موت او مرګ دی او کو بیا د دې لپاره سختې د لپاره چې د دهشتګردۍ د فعل غولي چې یاره دا شندي چې په دې کې معاشره کې چې د دهشت پیلاويږي او خلق خوفزده کېږي دی خوفزده کېدلو د وجې نه چې دی باندې بدفي چې د دهشتګردۍ لګي نو هغه کې نور هم صفیانی خدا چې دی چې څومره هغه چې دی بهر نه چې کوم د امریکای سړی وی کنه اوس الټا کې خو په قانون باندې عمل کیږي او الټا کې داسې حالات وی باندې چې الټا کې چې دی وایلنت خلک چې دی پاتې کیږي او ذهني مریضان وی نو هغه چې دلته رااله او د دې چې دی ته خو لگژري لایف او دې ته خو نور څه پرابلم نو چې زمونږ د خلکو ته دی چې نسیسټي هغه کړی کیږي او دلته کې چې دی صرف او صرف د دې خلکو دا هغه دی چې دی اباو د ځان شماري او کم پیرنټ چې دی کم هغه چې دی نو اپ لگژري لایف کې چې دی د خپل بچو د کانټیکټ او د اغي د بیماری باره کې د اغي سوچ نه وي نو اغي دا چې هغه کوي چې کم هغه کې د سزا هغه د نو دی کې سزا موت او عمر قید کم نه کم سزا عمر قید او نارمل پلنټي چې د سزا موت تا او په دې کې چې دی هغه دا شې دي چې زمونږ په سلو کې یو کس چې دی معمولی غونې چې دی زمونږ په سوسایټي کې هغه کې کچرتا هغه چې دی خپل مرده هغه باندې هغه کې نو دا چې یو مایند سیټ والا خلک موجود دي چې هغه یو مثال وچتای او هغه ته چې دی په دې نظر باندې کتل کېږي چې دا چې دی دا شي اکټیویټیز کې انوالو دي چې هغه چې دی د هغه مورالټي لیمیټیشن کراس کوي نو په هغه باندې چې دی دا ټول غوړ شو
یا چې څنګه وتا چې د په بل جبه کې دا ویل کیږي چې دا د ګناه انجام چې دی دا شی وچو یا چې کله په عام هغه کې چې دی اوس یو خو هغه چې دی هغه سره دومره ظلم زیاتې وشو بل طرف ته چې دی چې کم لیکوال دي زمونږ د معاشره هغه چې دی داو ته هغه کو چې میرا جسم میری مرضی والا کم خلطی کم سوچ والا خلطی هغه خلکو سره وګوره دا انجام وشو اوس دا په نیگیټیو هغه کې کوي چې دا زمونږ د معاشره غلط سوچ دی دا شی نه دی کول پکار هر یو سړی چې دی چې هغه خپل یو کردار ادا کړي ذاتی ژوندۍ د خپل داغه ذاتی ژوندۍ د کاغه هر قسمه تیری هغه کې زمونږ د معاشره سره هغه نشته دی چې ولې دی دا شی تیری که چرته د هغه ژوندۍ نه نور د معاشره خلکو ته نیگیټیو هغه کړي کیږي باغې باندې خو سټاپ لګول پکار دي او که چرته دی په چار دیواره کې دننه یا د خپل مرده وخت تیرول غواړي او چاته نقصان نه رسول غواړي نو په هغه باندې مونږ ته نه د پکار چې هغه باندې کوېسچن مارک ورکو چې کدا زیاتې شوی دی دا صحیح شوی دی ولې چې دا خلک دی سوچ والو دا شی چې دی زمونږ د پاره چې دی خنه دی زمونږ چې اسلام کې مونږ وګوره ایون چې تا دشمنم وي او هغه چرته مرشي یا چې دی هغه سره دا چې ظلم زیاتې وشي هغه ظلم زیاتې ته به ظلم زیاتې وي دا به نو ته وي چې چونکې زما دشمنو لهدا دا چې ظلم زیاتې ور سره شو دا خو شو ها د کې یو خبره د نور مقدم کې ست کو ګورو د سړی بار کې تاسو هم دا ذکر وکړو چې دا ذهني مسلې سره مخ دي نو هغه خو یو بل خبر ده خو آیا تاسو غواړئ چې د ذهني مریض ثابتېدل د قتل کول دا به جایز ثابت کی یا به دا د سیز نه بچ کی یا داسې نور کیسونه چې وګورو چرته چې داسې وژنې کیږي او سړی یو ذهني مریض ثابت شي چې ذهني طور ناروغ دی نو دا هغه کې مرسته کوي هغه خلکو سره نه دا د چې کله یو سړی په خپل کانسیکوینسز باندې نه پوهیږي څه شي دوه طریقې دي یو چې د داسې حالات چې راشي هغه کې وایلنت شي آیو جدا ده یو چې د په دې باندې نه پوهیږي چې زه څه کوم لګیایم نو عدالت وایي چې کچرتا د مقدمه چلیږي او په دې دوران کې د دا پته نه لګي چې زه په کم ځای کې په جیل کې ولېم او ذهني تور باندې د کار پرې دی او منټلی ډیسټرب شي او د کانسیکوینسز یا د مقدمه چلیدو پته نه لګي چې دا څه چلیږي نو په هغه وخت کې به دا غي د لپاره ثابتولو د لپاره میډیکل بورډ وي په هر یو ډیسټریکټ لیول باندې هغه کې 15 ډاکټران وي هغه 15 ډاکټران چې دي هغه د ابزرویشن کې اوساتي او هغه د لپاره 3 میاشتو کې کچرته د په 3 میاشتو کې ولې چې بعد ټایم کې چې دي شیزوفرینا یو بیماری ده چې یو ټایم د لپاره چې د هغه وایلنت شي هغه نه پس بیا دوباره واپس راځي نو دی به 3 میاشتو کې هغه چک کوي کچرته د داشي وی چې د خلاف کوم کاروایی روانه ده د ذهني تور باندې ډیسټرب دی او د ته دا پته نه لګي چې آیا د تر انصاف کیږي بے انصافي کیږي نو وای چې دا شی بیا سټاپ کوي تر هغه وخت پورې سټاپ کوي چې سو پورې د ذهني هغه چې دی په حل شي وي دویم کچرته دی وایلنت وی نو وای دی په هسپټل کې وساتي او کچرته دی وایلنت نه چاته نقصان نه ورکړي نو بیا به په ضمانت پرې دوی دلته کې کومه د سزاګانو طرف ته راځو اکثر داسې کیسونه می چې یو تن پکې با اثر وي او هغه ډیر شتمن وي ډیر امیر وي مالدار وي نو هغه بیا د خپل د چې کوم په هغه باندې که هر یو کیس هغه لکه د قتل الزام یا مطلب ثابت شوی پی هغه بیا کوشش کوي چې هغه دیت ورکړي لکه چې کوم پیسې یا خونبها چې ورته وي هغه ورکړي نو په داسې قسم لکه وسته او داسې شوی دی لیدلی شوی دی چې دیت ورکړی شوی دی او هغه کیس په ختم شوی دی او دغه خون چې دی یا چې کوم مرګ هغه ته معاف شوی دی لکه داسې کیسونه لیدلی شوی دی
خو موږ داسې کیسونه ته وګورو لکه د نور مقدم دا کیس چې دی دا ډیر زیات یو وحشتناک یو عمل هغه کړی دی داسې کیسونو کې بیا د دیت یا د خونبها چې کوم دا یو ورکړی کیږي یو قانون موجود دی نو په دې کیسونو کې آیا په خپل باندې هغه جج یا د یو جسټیس سیستم چې دی په دې کې هغه په خپل یو دغه لکه یو اکشن اغستی شو ویل شي چې نه په داسې قسم واقعیت یا کیسونو کې به دیت نه ورکړی کیږي او کنه بیا هم ورکړی کیږي دا د چې زمونږ په یره کې قانون کې یو دا د چې سمپل مرډر وشي په سمپل مرډر مونږ هغه ته وایي چې یو سړی چا مړ کو او هغه سره ظلم زیاتې شوی دا غي بدلې واقعو نو په هغه کې د دیت کانسپټ شته دی چې را ته دیت ورکي خود هغه دیت هم داسې هغه دی چې په کم وخت کې چې قصاص دیت کانسپټ رالو اسلام نه پس هغه کې چې دی کم کماریش ہوته خو دی وا هغه اوس کچرته دا لایسنس ورکړي شي چې هغه وخت کې وو خانو او دا لایسنس ورکړي ټول امیر خلک چې دی سړی به مړی خلک به مړی واغه به چې دی د وو په دې چې دی ولس ورکی نو دا یې نه د پیرامیټر نو دا اخیری سټیج چې را کم از کم چې دی چې دومره غوي اوس چې دی دلته کې دوه قسمه غدي که تفتیشي افسر چرته په دې لاین باندې لاړو چې دا آنر کیلینګ او هغه طرف په کیس لاړو بیا په دې کې چې دی راضینامه نشي کېدی بیا چې کم د دهشتګردۍ د فی پکې ولګي نو په هغه کې راضینامه نشي کېدی چې را د راضینامه او شو د دیت ورکی دا شیزونه بیا ختم شي بیا صرف اوس وګوره دا یو نور مقدم چې دا هغه یو فیمیل نه ده بلکې دا د فیمیل پورا سوچ ساتونکو فزیک وایز او یغه وایز او ذهني وایز یو پورا طبقه ده چې زمون په ملک کې زیاته یغه ده او هغه سره دا ظلم زیاتې شوی دی چې د هغه د وجنه هر تور سره او هر یغه چې دی هر مور پلار هر رور هر خور چې دا غینو قبضاده شوی ده نو په داسې کیسونو کې د راضینامې چې دی کانسپټ نشته په دې کې پکار دي چې سرکار په خپل رامخ کې شي او سرکار چې دی د دې کیس پیرویو کې ولې چې دی کې معاشره کې بېچینی پیدا شوی ده نو دا د سرکار یې غدا چې دی چې ساده کیس وي او صرف خپل بدل اخیستلو د پاره چې هغه سره ظلم زیاتې شوی هغه ظلم زیاتې بدل اخیستلو کو د پاره غي نو په هغه کې چې د دیت کانسپټ راشي راضینامه وکړي شي اوس په دې کې چې د پکار داده چې د دې مجرم چې د ټول فیملی باندې چې د هغه چې د ایغوش واچ اوساتلی شي او هغه چې د انټروګیټ شي چې دا ولې دا چې د حتی چې د غراله بجای کومه نن چې د دې فیملی یا د دې نیر ډیر چې دا شی پټ کی نو دا په سبا د پاره دی د پاره نقصان دی نن دا شو سبا له بل څوک او دا شی چې دی قانون چې دی ټولو د پاره برابر پکار دی چې کله هم زمون په معاشره کې دا راغلي دي چې قانون په لاس کې اخیستل شي دي د پیسو په زور باندې د دولت په زور باندې د اثر رسوخ په زور باندې یا د موټو په زور باندې الته کې چې دی کار خراب شوی دی اوس دې ته پکار دي چې دا یو کس چې دی دا شی وکړو پهله د دې شي تر اورسیږي چې دا وجوهات ته چې سو پورې زمونږ وجوهات پته نه لګي ولې چې دا د معاشري کې دا د یو انډیویډوال کې نه دی کچرته دا شی عمدا شی دغه شو یا صرف چې دی د څنګه چې تاسو خبر وکړه د دیت یا د سزا باندې دا ختم شي نو دا فائدہ نه کړی کیږي زمونږ تفتیشي کم ټیم چې دی هغه د ساينسي او ماډرن ډیوایس په ذریعہ باندې د دې کیس تفتیش دیو کی صرف خپل ډیوټي دې نه پوره کوي بلکې دا چې د معاشره ذمہواری دې په ځان باندې کېدی او دا شی تفتیش دیو کی چې معاشره ته پته ولګي چې آینده چې د خلک دې طرف په اړه سوچونو کی یا د داسې جرم طرف ته سوچونو کی او د زنانو یا د تورسرو چې دی خپل چې کم مقام دی د هغه مطابق کچرتا دا شی وی چې زنانو کې یو غلطي وي نو د هغه د چې دی نیګوسییشن باندې او په هغه باندې چې دی اپویدل کېدی شي دا چې دی د مسلې حل نه دی چې سړي سره دومره زیاتې وشي چې هغه معاشره چې دی کم از کم دا به چې دی
پوره یو صدې پورې چې دا شی به یادېږي او کله هم چې دا د چا په ذهن کې راځي نو دا هغه باندې به چې دی خوف چې دی راځي او دا هغه خوف د وجې نه به هغه کې یره پیدا کیږي. نور عالم صاحب دا چې کوم کیسونه دي مخکې لکه راځي او د دې لپاره دا ټول قوانين چې کوم اوس کوم قوانين ډیر داسې منزور شو ډومېسټک وایلنس بیل هم منزور شو خو تاسو ک مخکې هم چې تاسو زموږ سره خبرونه کې راغلي وای تاسو سره خبرې ترې چې کله په فون باندې کې دي نو تاسو یو خبره کوله چې ډیر ریفارمز ضرورت دی په دې لکه ډومېسټک وایلنس شو او دا مخکې چې کوم دا نور چې دا کوم قوانين دي تاسو یې چې ریفارم ضرورت پکې مطلب اصلاحات راوستل پکې پکار دي او ځینې ټکي داسې دي نو تاسو غنئ چې لکه دا اصلاحات لازمي دي هم په دې وسې وړاندې نه چې کوم قوانين موجود دي پغې کې اصلاحات راوستل شي. دا د چې زمونږ په معاشره کې چې دي قوانين مشته هر یو شی شته دي او دا یو مایند سیټ دی مونږ چې د یو انډیویډوال سره یو نه جګړه نه ده مونږ هغه مایند سیټ سره او هغه مایند سیټ کوم وخت نه جوړ شوی دی دا چې زمونږ د پاکستان جوړېدو نه مخکې زمونږ په دې سوسایټي کې یو هغه جوړ شوی دی مایند سیټ او د هغه دې طرف ته سوچ ته چې دا هغه سره تشدد سره بچ دی دا شی کنټرول کیږي نو زمونږ چې دې چې سو پورې ریفارم نه راغلي سو پورې چینج اف بیهیویر نه راغلي په معاشره کې سو پورې چې هغه مایند سیټ چې دی یا کنوینس شوی نه یا چې دی په هغه باندې چې دی په هغه باندې په نیګوسییشن باندې هغه مایند سیټ بدل شوی نه هغه وخت پورې بچ دی دا کرایم او دا هغه کړکیږي په دې موجوده هغه کې چې تاسو څلور پینځه هغه کې وګورئ دې کې ټولو کې چې دی یو شی دی او هغه یو شی دا دی چې موږ د معاشري چې دی د فیمیل چې کوم دی زنانه چې دی هغه ته کمزور او هغه چې دی اني ټایم کې د هغه نه د بدل اخیستل یا هغه باندې خپل مردانګي ثابتولو لپاره دا د تشدد لار چې دی کچرته زمونږ په د غریزو علاقو کې وګوري کچرته زمونږ په کلو کې وګوري دې کې چې دی دا شی چې دی زیاتې کړي کیږي چې ته یو هغه ته چې کوم دی کې یو سیکټ یو طبقه ته په دې نظر باندې ګوري چې دا زما کنټرول کې به او دا به کمزور هغه هغه دې کې دایره چې کله د برابرتیا په بنیاد باندې سوچ شروع شي او دا سوچ چینج شو الته کې بچ دې د ریفارمیشن ضرورت وي ریفارمیشن څه شي دې چې زمونږ په هول سوسایټي کې چینج اف بیهیویر راشي دا وایلنس ختم شي او د وایلنس چې دې د هغه غوشي روکتام د پاره چې دې حکومتي ادارې چې دې خپل کردار ادا کړي نو په هغه وخت کې بچ دې دا شی غشي او زمونږ په معاشره کې چې دې مونږ په یو کیس په سیولېږو او هغه کیس کوشش کوو چې را دا چې دې one way or the other way چې دې غشي مونږ دا نه کوو چې دا سوسایټي اټ لارج چې دې یو مسله ده دې چې دې یو سړی سره دې کړي کیږي اوس چې دا کم په تفتیش کې خامیان را روان دي په دې کیس کې نو هغه نه ماته دا پته لګي چې حکومت وفاقي حکومت چې د خپل ذمہواریان نه پوره کوي او د هغه د وجې نه چې د تفتیش په وخت باندې چینج کیږي هغه کې دا پته لګي چې با اثر خلک چې د هغه ته تحفظ ملاويږي بیا چې د های کورټ په لیول باندې ریټ پټیشن کېدل چې د دې کیس غنه کیږي پبلیکیشن نه کیږي او بیا چې د های کورټ دا ویل چې را پبلیکیشن نه کیږي ولې چې دا خو چې د معاشره یو یغه دی په دې باندې زمونږه یغه د دې چې د دې ذاتی یغه باندې چرته یغه نه دی کول پکار چې ذاتی د دې کاندید خو چې کوم د معاشره سره تړلې خبرې دي هغه شی چې د معاشره ته کول پکار دي ولې چې هر یو سړی چې په کور کې ناشته او دا سوچ کوي چې هغه کم حالاتو چې داغه د وجنه دا شي شوی دی. صحیح ډیر مننه تاسو نور عالم صاحب تاسو د خبرونه ترالي ډیر زیات ګټوري تاسو خبرې ترې وکړي او غواړو چې لکه مطلب دا امیدوم لرو چې خلک به هم د دینه ګټه ترلاسه کړي د تبه وګوري چې داسې قوانين موجود دي خو چې د دې قوانين څنګه چې تاسو وایي چې ریفارمیشن ضرورت بل چې دا قوانين عملی کړل شي او د دې قوانینو تر مخه د پرانا کې
چې دی چې کوم مجرمان یا غوي ته سزا ورکړي شي نو بیا به هله هم بدلون راځي او دا ذهنیت مهم له بدلېږي. تاسو ډیره زیاته مننه. ډیره مهرباني. مهرباني دي، ډیره مهرباني. ډیره مننه. نور عالم اډوکیټ صاحب را سره وو په